کپرانا اورز استا سلو په بل اسوا نه چولو او درته او نه وی چې پلاړه کړتو نه کې زمونږ بچی دا نو دا ګیره بدر تبیا په متیازو کالو لونه براټینګ نه کوي لونه دا زړی خزیم دی دا بدر ته وی چې زا چی چړا طلاق نکړي نه زړی زړی استا د بجای په حکومت کې جلوس خو جلوس ته چې چې پتاو د تبخی خو کې نه پرتګیستری او دا سمبایم دا سه چس ناری کی اومبم ستاسو په خبره تو غور نه کی وای لګیاو سچا ته وای دا د بجای رونه کوه ورته سو جمعه او شوی چه تاسو دی جمعه ترازه ای او بپکی نی سو جمعه او شوی اندازه او که ده بجلگر مولا پا جمعه کی دره جمعه او شوی چه او بنی خلق بیاودا سمنزونه کوي چې بجلیګر مولا لګه خلم لري جبم لري شور مچولې شي نو چې د ما جماعت سره دال ده نو په دې پاکستان کې دې د اسلام هم خدای عمل شي چې اسلام سره بسال کی اسلام څکه د خزم خدای مل شه د خزو د لونم خدای مل شه که پرانا ورز استاسو لونو پا بل لاسوا نچولو او در او نوی چه پلارا کرتو نکه زمونگ بایچه ایدا نو دا گیره با در تبیا پا متیازو کنو لونه برا تینگه نکه لونه دا زره خزیم دی دا به درته وایي چې زا چی چړه طلاق مې کړې نه زړې زړې ستاسو دا تاسو کړي دي اوس خپل ځان چې په خپله په چاقو ووهې نو زخم په خپله سټه او د ځان علاج په خپله کوه نند کم قهر او عذاب چستا په ملک نازل دی د زړه بې اطمینانی د زړه بې چینی الله دې امان را